پجی ایٹی وی دیا دی خلق دل بارا اوس آباد دا عوام دزڑا سارا اوس آباد دا عوام دزڑا سارا یا اللہ دی درکڑی بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم تاسو ورور تاسو مرګري ګلزار علم خان دینه مخکې ما هم ویډیو شیر کړی و چې کوم ما سره اجي صاحب هم ناستي په دې باندې زه لاک شکر وباسم چې داسې د علما کرامو سره زه ناست یم. بل په مونږ ګران مشر تاسو ته ما ویلي وو چې انشاءالله جیت زمونږ دی. ما سره ناس احمد علي جان صاحب دا دی موجود دی، بل مفتی صاحب هم ما سره موجود دی. د ټولو نه به رای اخلم، تاسو سره به هم شیر کوم. دوی چې زه راغم زما د عزت چې کوم ګورئ تاسو، دوی ماله کوم عزت راکړو هغه تاسو ته ظاهره ده. بل په کلي کې چې کوم دی خبرې ډېرې زیاتې دي، خو شارټ غوندې دی نه به زه شارټ خبرې کوم. زه راځم د استاد جي چې تاسو ته ریزلټ هم وایي او څنګه طریقه باندې د احمد علي صاحب چې کوم دی هغه جید اغشتې دي. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګلزار صاحب تاسو ډېره مننه جی چې موږ لم ټایم راکړو، زموږ هم تپوس وکړو او چې زموږ د خوږو وروڼو سره زموږ د ټول وي سي ملګرو سره د خیر او د خوشحالۍ دا خبر دا شیر شي، نو موږ ستاسو ډېر شکرګزار یو. نحمده ونصلي ونسلم علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین. صدق الله العظیم. زما ډېرو عزتمندو راغلو میلمنو او د دې خبر په ذریعه باندې چې کوم ملګري دا زما دا خبر اوري، زه د ټولو ډېره انتهایی شکریه ادا کوم. بالعموم زه د خپل پوره وي سي عزیز آباد بوبک چې زموږ څومره سیمه ده په کم ځای کې زموږ د پولینګ وشو، بوبک کې، نزو کلي کې، پټواري کلي، عزیز آباد، پاکستان کلي او چې کلیاس پورې کم ځای پورې زموږ وي سي عزیز آباد دی، په هغې کې چې کوم د پرون عملي پولینګ وشو نو ډېره بهترین انداز سره سرته ورسېدو. زه تاسو سره یو ضرور خبر شیر کول غواړم. کوم چې د غټ وډ لپاره تحصیل لپاره کوم ممبران ولاړو هغه یې خو لا فاینل ریزلټ لا نه راغلی، خو مفتی عبدالرؤف شاکر صاحب د جمعیت علماء اسلام هغه الحمدلله دې وخت سره 25,000 لیډ کې چې کوم دی روان دی لا ریزلټ. او دلته چې کوم د جنرال کونسلر باندې کوم امیدواران ولاړو تقریبا 8 یا 9 امیدواران ولاړو، نو هغې کې چې کوم کامیاب شوي امیدواران کوم کونسلران دي 3 په هغې کې کامیابېدل وو، نو 3 کامیاب شوي دي. نو خو په هغې کې بیا یو چې کوم چیرمین راځي د هغې ناظم راځي، نو هغه په لومبي نمبر باندې د جمعیت علماء اسلام حاجي احمد علي جان صاحب چې تاسو سره دلته کې موجود دي، دا موږ سره ناست دی. حاجي احمد علي جان صاحب چې کوم دی دا په 1 نمبر باندې راغلی دی او په وي سي بوبک عزیز آباد باندې دی په لیډ باندې دی 870 دی ټول چې کوم دی ووټ حاصل کړی دی 870 او دی په 84 لیډ باندې د وي سي بوبک عزیز آباد چې کوم دی چیرمین یعنی ناظم چې کوم دی هغه منتخب شوی دی. دوه دي سره نور ممبران راغلی دي. نو په 2 نمبر باندې جناب عطا الله خان صاحب دی د بوبک، هغې جی 786 ووټ حاصل کړی دی او 3 نمبر باندې غلام فرید صاحب دی د پی ټي آی والا، هغه جی 366 ووټ حاصل کړی دی یعنی 316. یو پیره بیا ویم حاجي احمد علي جان صاحب چې کوم دی په 1 نمبر باندې راغلی جمعیت علماء اسلام 870 ووټ حاصل کړی دی. 2 نمبر باندې عطا الله خان صاحب راغلی دی د عوامي نیشنل پارټي نه، هغه جی 786 ووټ حاصل کړی دی او 3 نمبر باندې غلام فرید صاحب راغلی دی د پاکستان تحریک انصاف نه چې هغه 366 ووټ حاصل کړی دی. په دې طریقه باندې دا 3 امیدواران د جنرال کونسلر دا کامیاب شوي دي او جناب حاجي احمد علي جان صاحب چې کوم دی دا به حیثیت ناظم به حیثیت چیرمین د وي سي عزیز آباد بوبک د دی چې کوم دی منتخب شوي دي. دا سرکاري دستخط شوي ریزلټ چې کوم دی تاسو دلته کتی شئ، دا ټول فارمونه ما سره دي او دا تاسو کتی شئ جی، دا ما سره ټول جی سرکاري او دستخط شوي چې کوم دی ما سره ټول کاغذونه دي، دا تاسو کتی شئ. نو په دې کې دا ټول ریزلټ چې کوم دی دا مونږ د ټول چې څومره پولینګ سټیشن دي د ټول نه مونږ چې کوم دی د پریزایډینګ افسر نه دستخط شوي او د هغې ساین شوي مهر شوي چې کوم دی دا مونږ سره ټول ریزلټ مونږ سره دی. نو دا ټول عوامو سره زه دا خبر شیر کول غواړم او د ټول نه لازمي خبره زه دا وایم چې زموږ څومره وي سي ده، که هغه عزیز آباد دی، که هغه نزو کلی دی، که هغه پټواري کلی، که هغه بوبک دی او که هغه د کلیاس حصه ده، زه د ټولو یو شانتې مشکور یم او د ټولو چې کوم دی
د ته دل سره شکریا ادا کوم او ان شاء الله العزیز کارونه الله پاک کوي انسان د چا سم نشي کولی خو ان شاء الله العزیز زموږ د خپلو عوامو سره دا وعده ده چې بلا تفریق د ټول وی سی به ان شاء الله العزیز یو شانته خیر خبر تپوس پوښتنه سلام غم خادي یو شانته به کوو ان شاء الله العزیز زه په دې باندې خپله خبره ختمول غواړم ستاسو ډېره ډېره مننه جزاکم الله احسن الجزا جی مرګورو دا کاری صاحب خبرې وي تاسو واورېدې اوس راځم زموږ احمد علي صاحب ناظم صاحب چې کوم دی د جی ای ټي وي د ټیم د طرف نه زما د نزو کلي طرف نه د تاسو ته ډېر ډېر مبارک شي جی چې تاسو ته د کامیابي میلاو شو جی خیر مبارک جی الله م خوشحاله کړي جی تاسو چې راغلې زموږ تپوس مو کو او زه د ټول وی سی عزیز آباد ډېره شکریا ادا کوم چې موږ له भरपूर طریقې سره وټ راکو او مونږ ان شاء الله د دې چې څه کارونه ټول به ان شاء الله ورلکو د صرف عزیز آباد نه بلکې د ټول وی سی یو شان به ان شاء الله خیال ساتو ډیره مننه جی موږ سره د بل مفتي صاحب ته د نه هم مختصر غونډې خبرې اورېدل غواړم مفتي صاحب ډېر تاسو ته مبارک شي ډېر عوام مګوري تاسو سره ما بل انټرویو هم کړې وه او زه د ما د غواړي چې بیا هم د انټرویو ستاسو خلک وګوري د کامیابۍ دا کومه چې ده نو جی زموږ مینوال مګوري څه پیغام دی جی ستاسو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته نو پیغام خو زموږ دا د ګل عالم صاحب دا ډېر خوشحاله کی چې موږ درالې موږ سره په خوشحالۍ کې شرکت وکړو او څو نورونه چې موږ سره راغلي دي ولاړ دي یا ګوري څونه خلک خوشحاله دي الله یې ټول خوشحاله کړي او زموږ مقصد صرف د جمعیت علماء اسلام هغه سر اوچتول دي او د عوامو خدمت کول دي د مدارسو د مساجدو د خیال ساتل دي نو څنګه چې موږ ته خلک مبارکي راکوي چې فتح ستاسو ده کامیابي ستاسو ده دا زموږ کامیابي زموږ فتح نه ده فتح د اسلام ده د عالم په شکل باندې د مولا په شکل په تصویر باندې د الله پاک د اسلام له فتح ورکړي د جماعتونو د مدرسو د مرکزونو د فتح ده او الله دې موږ د دې کار نه کټ کړي الله دې به تر مرګ پورې وساتي او چې څونه خلک هغه په دې زموږ سره په دې پارټۍ کې نه دي نورو پارټو کې دي نو موږ هغې ته اپیل کوو درخواست کوو چې د حق پارټۍ له راشي علماو له راشي دې لمون ونیسي په دې کې خیر دی دې سره برکت دی دې سره رحمتونه دي او د چې کوم میشن دی کوم منشور دی هغه د ډېر خیر برکت او د ډېر د رحم هغه منشور د رحمت منشور دی اول د اسلام خدمت د عوامو خدمت او د ملک خدمت د دې خیرخواهان هغه ملک پاکستان کې صرف علما دي او د هغې پارټي ده ډېر مهرباني الله ډېر خوشحاله جی د مفتي صاحب ډېره زیاته شکریا ادا کوم دوی موږ له وخت هم راکړو او بار بار دی بیا یو ځلې د جی ای ټي وي د ټیم د طرف نه حاجي صاحب ته احمد علي صاحب ته او د مفتیانو ته نور عالمان چې کوم موږ ګوري او هغوی دا منډې تړلې والې دي الله پاک دې په دغې تاسو له اجر عظیم درکړي د تاسو سره زه یو نمبر شیر کوم جی چې د چا څه کار هم وي دا مفتی صاحب ته د نمبر دی دا به احمد علي صاحب ته د ته تاسو خبر ورکړي چونکې مسلې بیا ډېر زیات شي مصروفیات هم زیات شي نو اکثر به احمد علي صاحب کال نشي اټینډ کولی یا به حاجي صاحب کال نشي اټینډ کولی د خلکو به ړه خپه شي ګیله به راځي د دې مفتی صاحب نمبر دی 24 غنټې چې تاسو ته څه ټیم د څه ضرورت وي تاسو به کال کوئ دوی سره به خبره کوي هغه به تاسو ته فارورډ کېږي یا حواله او ستاسو کار به کېږي مفتی صاحب هغه نمبر ووایي جی زما نمبر دی 0301 806 82 یو ځل بیا وایي 0301 806 82 دا زما خپل ذاتی نمبر دی صحیح شو جی ډېره مننه جی تاسو ډېره زیاته شکریا ادا کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته